بچے پدا سے مال خال بھل سو کم یہ دا ہیر نہ رہتا فساد جوڑی گی ارمانہ بچے اب تیمہ کا کہ پتا سے شیو نمنگ بے سکول ارمانہ بچے مشر خان چھتا ہوئے نو بالکل ٹکے ہوئے تے مشر خان چھتا سوئی بس ٹکے ہوئے مشر خان دا خود دلدار خان کسانو اور دا کو دلداری پخپلا مکانا قسم میں جستا سے غلامے باندھی سیم دلدی سو فرمان کو خور چلے گئے مشر خان زما یو خبر یاد ساتا پر کم کو چیز جن لے ہم کنا اس کا سو خانے رسو پتے مستر گم سے پتے اور دا سو خانے باندھے کو تم ملم شم کنا اور داو گا کہ بر زمان میں منگور کو تاجم پسند کی کنا نہ بیام دمار نہ پسوڑا باندھ نش پٹے دے ماتا خپا تدا کہ خیر رب بولیے خاڑو کی بے دلس پکڑی ما خود لے ارمان گور تا پارمان رسو بس یو کس پکی راغی قسمت خو چا رانے بچ سیدہ سیدہ ما تا ٹوڑو پتا صرف ڈوڑی خلاص یا ڈوڑی خلاص اس زپوشا اواغ از مکا کب دکول از اما کار مشر خان زید کنا داور خستہ خستہ ورنا دخ کل دمیان و تالاب دخ خستہ خستہ مکی بابا دیما چې تنن را دې پورا زما په زول لږ بچی نه دراغه ورغوار چې دا کور نه وته روسا پورا نه دراغه مشر خان دا سه خبره مکوي دا سه کور ټوټواله باندې ډیر واړه د کور تفصیل جوړ شي وي دي کچھ پہلے ہر شیوری نو واپس پل کورم سر آگئی دی اور کی ریشی استا سا پیز اللہ بچی پل کور تا واپس راشی مشر خان نن سبا خود سوشل میڈیا داور دی فیس بک یوٹیوب گوگل و واتس اپ داور دی مسنجر زخو ہے مشر خان ادھے اخبار کی بس اشتخار ورکو کی دیشی چھ پتے اولے گی بار او اشتخار نوست جربو او د پینزو فرول رو پو وارس به در کشوی دی و چرتا چا تا پلاس ورغی نمون سر پا دی نمبر تا دی پو زپیز اللہ بچے دازل دی یو داو دی او چی دا یو داو دی اولگی دا کلا یا بنور منڈے نوے
زما غوندا زمری د مخ نه ښکار وړل نه د ګیدړانو کار دی او نه د ټپوسانو. ګیدړان مونږ نه، ګیدړ به ته پخپله چې دا زمری مخې له راغلی. دا خو به درته اوس ختلی وي چې ګیدړ څوک دی او زمری څوک دی. دا زمری مال ازبول ډېر ګران کار دی. بابا ما ته د مرلو خبرې مه کوه، خبره د جرګونو کوه، د ګرګونو کوه، مغبے کا ودا فرانس کا ودا جرمنی کا ودا تما تا مردو خبر ہے کہ بچی نا سلک جہداد خون دے تا خوص دا پاس پنزوز جر پز مکالا او پینز شپک روڑ رو بے دی نا سلک جہداد خون دے نو بچی دا دی جہداد دا خاصلو لے دا پارا بست دا ما ملاتر جوڑے گی او را دا دی جہداد وارس نشتا پلا وارو شو کې دا جهداد تا ته ملاویږي او زما مقصد دا دی چې دا جهداد مونږ په طریقه حاصل کړو. واو ملو کا نمبر ہلو ہلو خان بابا کله چې ته وته بچي تر اوسه پورې مې در په سترګې سپینې شوې وران دي. خان بابا ما ته هم تاسو ډېر زیات یادې ډېر زیات مو مس کوم. بچي ته په کور ته قدر راوي په انتظار انتظار سترګې مې سپینې شوې. خان بابا تاسو هیڅ فکر مه کوئ، ان شاء الله زه به خپل کور ته ډېر زر درشم. زمام ستاسو ہلو کشر خان تا سمون کا واٹس اپ دا نمبر خپل لو لیگے. صحیح دا ز خپل نمبر دا سینڈ کوم تا ستن او تصویر اندر لیگے. کشر خان تا سمون کا خپل تصویر رو لیگے پدی دا یرا مڑا اے میں بھٹ گئے مرے ہاں زبردست ایکٹنگ کو درجی کو رہے بابا کرو سب وہاں سے ٹیلر چلے گا اصلی فلم کو بہت زیادہ دوست اور ددی جہداد کب زکور دوبارہ حسن حاصلہ اور اباس ہوں.
لکمامه مامه تو سندا غزمه کې پټه لا ځانګي هغه مونږ په خوا قبضه کړی دا داغي سوچنه مکوا گنی سر دا اخری بدنا سر بتا اخری دا تا خماویلی بکنا که دا غزمه که پارمان با دا سر طور خور دلیگم اوخو پایمانی وی ولی دا پا که شک گنی سو خود غر کا ویم دا غیرت پزے کی چی دا بے غیرتوب دا کارو کے کنا نو دیر میں بدی شے ما پیڑز نکولی تو تے خوران تختا کولی دا بے غیرتی دا جون نمی دا غیرت دا مر خوخو خود دوم رکا چا کار بدی نکو زاروک شد ما دا مخینا زد آتا میم زازا بچی بل وقت بگورو دا وقت زخمی او په زخمی سړی باندې زه گزار نشم کولی بچی از مری چې څومره زخمی کیږي او په زخمی حالات کې بیا څومره چیړې دونه غوسه نورم سیوا کیږي زه زر کېږم بل ټایم به سره بیا ګورم ماشاءالله ماشاءالله مشر خان زمون کشر خان خو ډیر ښکلی دی یار ماشاءالله ماشاءالله زمون کشر خان ډیر ښکلی دی توخه تصویر ماشاءالله سبحان الله ارمانه ارمانه تو خبر نه کشر خان پته ولګی دا تصویر ماشاءالله ماشاءالله زمو کشر خان څومره خپل دي سم دا انګریزي په نوم خبرو دي
خبر شوی او کنه نه کنه د سنا هند خان بدر خان پیر روان دی کنه پورته نوم یادی بیت الله په بچپن کې روښه او اوس راغی او هو ای هو بډې زیات خوشاله دا سر د خوشاله غندې چې کړه دی او پلار ساتلې او چې بل پلار مې پکې راغی غر دی دی او په سره لار شته نه بچي ګورو بار سره پخیراله بچی پخیراله خرکلی سلام علیکم بابا دا لک شوک دی دا دا منشی سی رواره دی کنه بابا دا شوک دی دا دا مرخان کا کازوی دی کنه کشر خان پخیراله بابا دا لک شوک دی دا ستاره ورکو کولی دوست ته کنه ارمان خان بابا یو خان او یو نوکر دا دا سپو څه پښته مال کې نه درګرځي بازار کده سلوم شي خو بیا هم د خپوي او د خپو بازار چرم د غاړې هر نشي جوړېلې بچی دا ته څنګه خبره کې بابا زه چې هر سم مم نو بالکل ټیک ویم دا د غم دوا یانې با بیا خوړی شي اوس ته شربت کسکلو و خراغې زه چې ورسو بیزار که دست رو بی خود خبو بی خود خبو بیزار چرم دغاڑ خارنشی جوڑے دے دخو یخ شما خونت بطا داس یخو ما چو طول عمر لبا یخ کرز یخ اخو با اس پتا لگی چه تما یخه کزت تا یخو دا واخلا خدای دې غر کا تم چې لګا چیندخ چرته ډنډوینې نو وردانګې شابه کورته غلا یالکا
لگی ٹیپو سلطان نے نروانی گی او بیا غریب خلق خدا مالدارو قربانے گڈوری کشر خان زدر تویم چی دمخی ناخواشا کے نو پا ما کوا ولی چی زخ پلوان مرگ تا نپریدم او دشمن دست تا نپریدم کڈس کے ناول پا ماو کا اوچھلو گولے اوچھلو کشر خان زدر تویم چی اخواشا زدر تویم چی اسکوا کشر خان کشر خان کشر خان زمینوں کر دے دیم دا ڈس کو و یارو اڑتا سٹینشن ما چوا بے گالا میں جشن پروگرام کڑے جشن
مینا دیکھو دچا پروا مکوا ہو محال وباسي چكا دخان بادر پا مال خو مزر جساس کبتا چولي دا چی دی بطول عمر پسروستر گو جاڑی پسروستر گو او داغی دا پارا ما یو زمری ساتلی دا زمری چی داغی نامو نشان بدا دنیا نا ختم ویم کو سوکے منی او کو نیمانی پا دا با حام حامانی ولی بین منی دلداریا خان په مال مانه خو ما داسې قبضه چولې ده چې ټول عمر به یاد ساتي او تاسو یې اوس تماشه کوئ چې زه د الله ارمان په سرو سترګو څنګه جوړوم Mano!
چل لے لکا چل خوم دک کدی کتا خپل حیثیت ایر نہ کو تے زمانہ تپو اس کے جس چل لے چرتا یو خان او چرتا یو نو کر کشر خان نہ تسنگ خبر کی سچ ہر سم میں کو زما د مخ نزا من د مخ نزا نہ من د مخ ن تارس ختم ارمانا بچی کر دو بید اللہ بچی کر دو تا ستوان اخبرو کے جنگ جگڑے کھوے بابا دی زمان اما خینا خواک کنی وجنو میں مشر خان دی وفوئی کی کنی قسم پخده چی دخانی و تخوری ری کما غدش ارمانا بچی آگا تا چا خانی خوری ری کے تالا چی جادا مورو پلیار مینو در گڑے تب آگا چا خانی خوری ری کے جتو تے یتیمے سپیڑے نہ بچ کرے روکشا زما مخلے بیارا نشے ز
زما زخمونه زخمونه بس جوشی د بلتن پچلو غسیم که غسیم مر بشم د داس یار یار نه پیار خوی